ارباب سے بو قبل طرف تمنگ وګورو نو په معاشره کې چدنو جنس پرستی یا لواطه چدنو دا بیماری رس رز سی واکی نو دې د روغتام زرای سری د مخ کې په نسبت معنی دا جنس پرستی چدنو دا سیوا ولې شو او دا په کومو طریقو سره چدنو منګه روکاوو پوری ګل زمان سے ډیر زبردست کوشنو کو زبر دې شیر سره تفصیل آغاز حکم ہوئی. تم شریعت و حیا کی تقاضوں کی بات کرتے ہو, ہم نے ننگے جسموں میں ملبس حیا بھی دیکھا ہے, ہم نے دیکھا ہے احرام میں لپٹے کئی ابلیس, ہم نے کہیں بار میں خانے میں خدا بھی دیکھا ہے. جنس پرستے مانتا سو کوشچنوں کو جدا سیوا شوا او سزر یہ ری جدا سیوا شو بدے کے کم کم خلق ملوث تھے, نو بدے کے گورا تھا ہر پروفیشنل سر جی تعلق ساتھ یا خلق ملوث تھے, بدے کے دانا نہ چون ایجوکیٹڈ انسان دے اگر ملوث تھے یا جو زمانے بدنام دے بدے کے ملوث تھے. لمبے بمنگ دی ٹاپک تراشو چی جنس پرستی کم ادا دا شروع کی دا کم زینا او دا سنگ دمر تیز رفتار سر سیوا شو پخا معاشرہ کی اولی کما اصولی سیوا شو او سمانی سے واشو گورن بے مون دے ٹاپک ترا شو. فار ایگزامپل یو پلار زوینا موبائل لا لے گل یو زویلے ڈی ایس ایل آر لے گل کیمرے لا لے گل پلار دوبے کی مسافری کی زوی دل تک دے پ فیس بک مانی تصویر اپلوڈ کول د شان تصویر خو کله داس دل جوړول او د شان استا پرنګ ناراضی مخه تا د شان ته تصویر خو داس دل جوړ کی پوره تخپل بیک سایڈ راوالی د دې تصویر مطلب څه شو سر ریزن لکستا سر ریزن د پاره د تصویر اپلوڈ کړل په فیس بک باندې ته څه واړی چې خلک ما ته څه وای ښه ته چې سترګې ښکارا کول او غیلا بلو کلر ورکول یک دین کلر ورکول او په فیس بک پروفایل باندې سټ کول د دې مطلب څه شو مطلب زو یادوم کنه دریم نم خبر خبره په نیر کې ولاړ او بربند کمیس مطلب ستانی او بنین دیني او تصویرو باسل په فیس بک باندې سټ کول ته دې مطلب څه شو د دې ظاهره خبره دا ده چې ته داسې تصویران ورکې په فیس بک باندې او یو قسمه اجره ده او ته خلکو ته شوکې نو لازمی خبره ده چې ته د تصویران دې د پاره ورکې چې ما کې دې څوک انټرست والی دا خلک زه ځان طرف ته اټریک کوم که چېرې ستا دا مقصدی او دې مقصد د پاره د تصویران ورکې نو بیا خو ټیک ته او که ته چېرې وایې چې نه زه دا نارمل ورکوم نو زما په خیال د یو نارمل هلکه د یو نارمل انسان دا ذهن نه جوړیږي. جنس پرستی یا لواطت دا په معاشره کې تیز رفتارۍ سره څنګه لاړ د دې د ټولو نه غټه ذریعه چې کوم د سوشل میډیا ده. په سوشل میډیا کې فیسبوک واتس اپ فار ایگزامپل په سوشل میډیا باندې یو میسج راغی الګ تا وغي الګ په هغه پسې مطلب پیچ او کړه په سوشل میډیا میسجونه شروع شروع رو هلو هاي نبیا څنګه خې د دین علاوه بیا چي پوری بیا رو رو داغی اغا ریلیشن شپ شروع شو. جنس پرستی زمون پا معاشرہ کے نن سبا 75% پا دے معاشرہ کے او پا دے معاشرہ کے دا جنس پرستی رو رو سیوا کی گی دا باقی چکم 25% خلق تے دا دی شینا بچ تے او پا دے کی جی گورا ہر طب کے والا دا زو منشن کوم گورا زری چانوم خونانم پا دے کی دا سکول ٹیچر ملاویس تے پا دے کی گورا کاری سے ملاویس تے پا دے کی غٹ غٹ بیروکریٹس ملاویس تے پا دے کی ایس بی ڈی سی گان ملاویس تے پا دے کی جو کم پروفیشنل لیاغی سر تعلق ساتی پا آغا خلق پا دے شس کی ملاویس تے زد بچی نو لی داتا پوست نکم چی بچی تا سر دا او پا ایف ٹی نو موبایل لاغی دا کم زین را گئے بچی تا سر آئی پون ایکس موبایل لاغی دا کم زین را گئے بچی تا سر سمسنگ موبایل لاغی دا کم زین را گئے بچی تا لی دا سن چا در کرو بچی تا لی دا پیزار چا در کرو خواہ این اب ختم پلار دا ہوئی خزوی زوی ریپلائی سے دا دامان مرگری گفت کرا کرو نو کم آغا دا سی سخی انسان دے او دا سی سخیر سلاخان دے چی آغا تالا ای پونیکس و موبایل و بوٹان او بنی مطلب کپڑی او ورس تالا گفت کی در کئی کنا پلار دوی دا مال مرگری را کرا خواہ بس این اب شو ختم شو با دغی با نپس پلار دا اغی نہ تپوس مپوس نہ کی پکار خدا رچ مرگرستا سوکتے داغ مرگر اگد ٹین ایج کی دو مرگر چکم دے نو اگد ترٹین ہے بہو دے سیوا دے خان پسان دوم رمشر دے ستا غصر دوستی سنگا جوڑا شپا ستا دوستی سنگا پارا دا خان تد سکول ٹیچر استازی تد سکول بلشے یو جنس پرستی دوم رمشوی دا یو خالک تیغا دا تا پریٹیوشن خائے نو اگر یلک لپکار دی چی دا استاز ما تا پریٹیوشن خی ولی خی پسخی سو وجہ دا چی ما تا دما ما کی سا آغا کوالیٹیزی ما کی سا لاجک تے چی دے ما تا پرخی یو بل پلار دکان دے غریب دے خیرات بڑی آغا تولی خن نخی یتیمانان تولی پری نخی خود تا کی وجہ صدا چی تا تا دے پریٹیوشن خی
پس وجه درته خی کنه ګوره په دې کې صرف دغه خلک ملوث نه دي په دې کې کوم د الکان چې کوم دي تین ایج کې دوی هم هغې خلکو سره تعلق ساتي ګوره د دې یو لاس نه ټک نه خیږي چې ده کله دا بل لاس را دې خوا کې دا دواړه به ټک کې داسې دې نه به ټک وخیږي که چېرې د دې یو لاس نه ټک ختو نو هر چا به وباسه دا دواړه لاسونه ټک وخ کړي د سوشل میډیا په دې باندې پټ پټ میسیجونه کیږي د میسیجونو نه پس دا تعلق شروع شي بیا یې پلار چغې وي زما زوی روان شو زما زوی برباد شو زما زوی تباه شو تا هغه ټایم ولې دا سوچ نه کوو چې کله ستا کور ته ګفټونه راتله تا هغه ټایم ولې دا سوچ نه کوو چې کله ستا زوی سره نوی موبایل و تا هغه ټایم ولې سوچ نه کوو چې ستا زوی په لاس نوی ګړی و تا تین تپوس نه کړی ستا زوی سره پیسې وي تا نه پیسې نه غوښتې ستا زوی ستا په کور کې ستا نه د ټیوشن پیس نه غوښته تا هغه ټایم ولې تپوس نه کوو چې تا د یاره د استاد یا د بل سړی د سبق ښي درته پریښي او ولې درته پریښي ته لایق یې که نه ته یتیم یې که نه ته سې تا کې څه کوالټیز دي دا د فیسبوک نه د دې شي شروعات شوې ده دا په دې معاشره کې ډېره زیاته سیوا ده او ډېر زیات خلک په دې شي کې ملوث دي او دې ګندګۍ ته راغلی دي لهذا د دې روکتام نن سبا معاشره کې ډېر زیات ګران دی که یو سړی وي چې زه خپل بچی بچ کوم ځان بچ کوم نو هغه به په خپل کور په خپل بچو باندې کنسنسیشن ساتي او هغه به هغه خپل بچی کنټرول کوي هغه به ډیپینډ کوي ستا زوی سره ډیلکس موټر سایکل دی ستا زوی سره سپورټ موټر سایکل دی هغه ستا په مخ کې چکرې وي راوي ته چې ماښام کور ته راشي ته دا تپوس نه شو کولی چې دا موټر سایکل دی چاو ته دې دا تپوس نه شو کولی چې ته چا سره ناست وي که چېرې ته دومره بې حسه شوې او ستا ضمیر دومره ملامته دی چې ته د خپل زوی نه تا تپوس نه شو کولی نو تا ته خو بیا پلار ویل هم ګران کار دی دا وګوره د مشر ورور د پلار ذمهواري ده چې هغه د کشران وروڼو د بچو خیال وساتي که دې په تربیت کې او که دې څه غلط طرف ته راه د دې ټول نه لومبې ذمهوار مور پلار دی بیا ترونه بیا رونه دا ګوره ریسپانسبلټي نو لهذا چې کوم خلک هم زما دا پروګرام ګوري دا چې کوم لواطت یا جنس پرستی تاسو وي دا په دې معاشره کې هم شوې ده د دې روکتام هر مسلمان له پکار دی ګوره جی تا چې څنګه وي د دې روکتام ګوره جی الله پاک په هر یو قوم باندې صرف یو ګناه د وجې عذاب راوستی دی په سود والا باندې جدا عذاب راوستی دی لواطت باندې والا جدا عذاب راوستی دی په پیو کې ملاوت والا باندې جدا عذاب راوستی دی د غرور کول والا باندې جدا عذاب راوستی دی دا ټول چې کوم رابیکس دی دا ټول چې کومې خامې دي دا په مونږ تاسو کې موجود دي خو الله په مونږ غذاب ولین راولي ځکه چې مونږ حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم امتیان یو دا یو مین ریزن دی چې په مونږ باندې غذاب نه راځي ګنې چې نن سبا مونږ کې کوم ګناهونه دي په مونږ کې په ټولو کې نو هغه ګناهونه دومره زیات چې مونږ باندې پخوا غذاب راغلی خو حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د وجې چې مونږ دغه امتیان یو مونږ باندې ځکه غذاب راځي لهذا د ټولو نه په خپله مخکې خپل ځان ټیک کول پکار دي چې د دې وجې چې ته بل پسې خبرې وکړې لومبی اول ځان ټیک کول پکار دي چې ته ځان ټیک کړي بیا خپل کور بیا خپله محله بیا داسې وینا نن سبا جی داسې معاشره ده که چېرې ته د تریز وي ده یا د ماما زوی ده یا ایون د محلې والا نه چا سې بار ځای کې ونی لوی هلکانو سره یې ونی یا بازار کې ونی ته دې تپوس وکړي چې ته څه کوې هغه ورته وایي زه مړه زه بس کوم نو ته دې نه بیا سپېړه یا ته دې هغه ته سخت جواب نه شي کولی چې یاره پورته ځه دا به وکړم او که چېرې تا دا جرت وکړو چې رالی او پلار ته دې ووایې نو په هغې ټایم باندې به تا ته دا متل تا باندې پروف شي چې ښه مه کوه نو بد نشته تا ته به چې ستا زما زوی کې څه کار دی زما زوی خو پاکه پرېښته ده زما زوی خو دا کوي او ته څوک یې ته خو زمونږ لرې رشته کوي او ته زمونږ رشته دار یې ته مونږ بدنامه یې او ته زمونږ عزیز یې ته زمونږ تربور یې ځکه ته مونږ بدنامه یې ایون د هغه مور نو دغه پلارانو دغه میندې او دغه شانتې خلک چې کله زوی بیا عزت نه اعلام شي کله زوی نه غل جوړ شي ډاکوي جوړ شي دغه بدنامي وشي په معاشره کې چا سره سترګې نه شي لګولې نو په دغه ټایم کې دې مور پلار ته او دغه قسمه خلکو ته احساس وشي چې په مونږ په غلط او مونږ د خپل زوی مستقبل برباد او تباه کړ نو لهذا زما ټول مسافرو ته خواست دی چې زامن له خوړې سلارې را لېږي غټې غټې موبایل را لېږي موټر سایکل را لېږي خو کینډلی په دې باندې لږه نظر ثانی وکړي چې ستاسو زامن څه کوي څه نه کوي او ستاسو زامن له چې کومې پیسې را ځي د کوم ځای نه ځي ستاسو نه علاوه او دی کوم ځای نه ځي نو لهذا د ټولو نه غټ شي عزت دی پیسه ګټل یو سایډ ته دي خپل عزت منې او خپل د زامنو سپرویژن کولو هغې سی بیک اپ ساتل چې د چا سره ناشتي د شپې دوه بجو پورې سکی سنکی مری کلام ته چکر لسی کور نه یو روپۍ نالی په دې معنی دا انویسټمنت سوک کئ 20,000 روپۍ راځي دا به سوک لګي ناران کاغن کې به بیسی سوک لګي چا سره بهر شپې کې ټول نمخ کې مسافر چې کم حضرات تي اغه بخپل نه نو کرے کې دلته دی ولدا سن نمائندگانو ساتي او یې سر د تعلق خ کی اغه ته دا نه وي چې ته زما سویتا ولیدا سی وي اغه ته دی وی چې موږ لا پوره ډیټیل لا کوا زکه
چې دا مونږ مسلمانان یو دا عمل به الله روکیږي چې کله مونږ تا تاسو روکاو کوو.